اسرافیل ورشه ووایه الله ته دا ګیله مې د یو قام راوړې تا ته، هغه قام چې هره ورځ په وینو سور دی، هغه قام چې تمامي ژوند یې ناسور دی. د افغان په کالبل سرې لمبې دي، ژړاګانې د ویرونه جنازې دي. دوی د خپله ژونده ستړي دي ستومان دي، د قیامت د یوې ورځې په ارمان دي. هره ورځ زغملی نشي قیامتونه، رانړېږي پکې دنګ دنګ قامتونه. دا وطن خو بس د مړو هدیره ده، ټوله خاوره د انسان په وینو سره ده. نه زموږ تقدیر بدل شو په دعاو، نه مو شته دښمن نابود شو په ښېراو. چې خدای مونږ یو په څه ګناه نیولې، که نیتونه او عملونه مو ناولې. په نړۍ کې داسې بل بدبخته قام شته، د دې خلکو غوندې نورو کې اسلام شته. هر حیوان له هر انسانه په عذاب دی، مسلمان له مسلمانه په عذاب دی. دلته ږدي په جوماتونو کې بمونه، سوځېدلي پاڼې پاڼې قرآنونه. د شپېلۍ او اسرافیل قصه اوږده شوه، د افغان خونه نړېږي او سپېره شوه. لویه خدایه دا اسمان دې رانه سکور کړه، لویه خدایه دا اسمان دې رانه سکور کړه. مونږ منل ستا رضا مونږه په ګور کړه. پاکه ربه دا احسان را باندې وکړه، پاکه ربه دا احسان را باندې وکړه. یا د کاڼو ښه باران را باندې وکړه. دا چې هره خوا اندام اندام پراته یو، د دې ښه ده چې نابود شو بیخي نه یو. دا چې هره خوا اندام اندام پراته یو، د دې ښه ده چې نابود شو بیخي نه یو. زما قام به ټول په خاورو باندې موړ شي، د دښمن ټټر به ښه را باندې سوړ شي.